چونکی دی ملګری او دی پروگرام په برکت تاسو سره سو خبري وکي. فضل حسین فضل نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما دکلی مشرانو کشرانو امزولو استاد شکریا چې تاسو زمنګا خوږو مېلمنو په هر کلی کې دا غي دل ملاقات په غرض باندې په دې دومره سخت وخت کې ځکه دلته دا د زمیدارۍ وطن دی او موږ دومره د دې حادثو په وجه باندې موږ چاته غږ هم نه و کړی و صرف هغه یو څو خوا کې کورونو ته موږ ووایو چې تاسو راشئ په دې پروګرام زمونږ وخت دا د ډېر وخت نه دغه خو چونکه ملګرو زیات اعتراضونه وکړل چې یاره دا حالات داسې دي چې دی کې کول نه دي په کار خو چونکه موږ خبره کړې وه نو هغه سیز موږ مختصر کو خو هغه موږ راوړو نو زه د خپل طرف نه د خپلو خوږو کلیوالو له طرف نه زمنګ ګران مشر خوږ مشر چې کله زه ډېر وړوکی وم او په دې هیڅ نه وم چې دا په ریډیو څه ویلی شي د دې مقصد څه دی هغه وخت به هم ما ته یاد دي دلته چې کوم مشران ناست وو هغوی ته به یاد دي چې د یو ښکلي پروګرام به خلک په تمه وو روټۍ به یې پرېښې وه او هغوی به ناست وو چې ریډو به ریډوان به هم هر چا سره نه وو بعضې حجره کې به ریډو لګېدلی وو نو په لارو کوڅو کې په حجرو کې به ځای نه وو خلک به ناست وو د یو آواز انتظار به یې کوو او هغه وو عبدالله جان مغموم چې هغه وخت به د مرچکي په نوم باندې زمونږ د مشر په حیث ما باندې ډېر ګران زه د پلار عمره قدرې کوم په ما ډېر خوږ دی چې د دې وطن کوم خدمت د په خپل قلم او په خپله ژبه باندې کړی دی بلکې زه دا وایم چې د انډیا سرونه د ده د ژبې په توره کتل شوي دي او کتر شوي دي او هغه ګټه موږ وطن له دې کړې ده نو دا واحد دا سړی اخ کا خوږ مشر چې زمونږ ارمان و چې دی به هم لا زه ووینم یو وخت راغی چې زه به خبر ته لاړم هلته کې پښتو ادبي تړون یو پروګرام دی جوړ کړ د تنظیم او خدای اخ کا مشر مالا د مشر په حیثیت باندې راکو زمونږ ور سره ملاقات وشو زه دې سره په هغه تنظیم کې د سینئر نائب حیث باندې کار کوم د دې یو ډېر عظیم حادثه د دې د زوی وه چې هغه په یو حادثه کې هغه وینګ کمانډر وو په ایرفورس کې هغه حادثه کې وفات شو او د هغې په وجه باندې دوی ته د زړونو ډېر مسلې تکلیفونه پیښ شو بیا د زړه بیمار هم دی په د هغه ډېرو مشکلاتو کې دا دې مینه ده چې دلته راغلي دي او نن موږ سره ناستې زه هم د دې نه زیاته مینه به دې څه کوي چې یو سړی د خپل کور په غولي کې په صحن کې نشي ګرځېدی او هغه نن دلته موږ له راغلی دی زه هم د دې نه زیاته مینه نشته دا زمونږ خوش قسمتی ده نو زه هغوی ته هر کلی وایم هغه شان زمونږ ډاکټر نورالبصر صاحب چې د پېښور ریډیو پاکستان ډایرکټر دی هغوی تشریف راوړلی موږ سره ډېره بې انتها مینه کړې ده او نور حسین صاحب چې انجینیر دی د ریډیو پاکستان سید ولی شاه میا صاحب چې هغه ډېر ښه کمپیر دی رپورټر هم دی او د حجره پروګرام کې تاسو به اورېدلی د میا ګل جان په دغه باندې به دی هغه کردار به کوو نو دې ټولو مېلمنو ته زه د زړه خلاص نه د خپل کلي د طرف نه د خپل ټبر د خپل ځان د طرف نه ډېره ډېره هرکلی وایم او ډېره ډېره شکریا ادا کوم موږ باقاعده پروګرام شروع کوو ما صرف دغه ابتدایي دغه چې ما زه ستاسو د طرف نه دې ته هرکلی وایم زه خواست کوم محمد علی جوهر صاحب دا چې د پروګرام ابتدا وکړي ډاکټر افتخار علی فګار ته بلنه راچې غیرا شي.